ارمان میکړه راشا شهادت سر ارمان میکړه نور د پاک الله په دین قربان میکړه نور د پاک الله په دین قربان میکړه سهل ابن حنیف رضی الله عنه له نبی کریم صلی الله علیه و سلم څخه روایت کوي وایي یو څوک چې د شهادت غوښتنه د زړه له کومې وکړي که څه هم په کور کې په خپل فرش د یوې بلې ناروغۍ له امله مړ سي الله تعالی به د شهادت مقام ور په برخه کړي. د دې حدیث روایت مسلم، ابو داود، نسائی او ابن ماجه کړی دی. در پس مات ما غیگا کی در رنگ میکنه دزان میکنه غیگا کی در رنگ میکنه دزان میکنه نور د پاک الله پا دین قربان میکنه نور د پاک الله پا دین قربان میکنه